کوستانې ټول هلته پیدا شوي دي او بیا زه یو دغه زموږ دغه پته जो है पाकिस्तान अल्लाह दी ज़ात आबाद करे साडा उस वतन में अल्लाह दी ज़ात साडी ज़िंदगी अच्छी करे پاکستان په نړۍ کې یو ځانګړی حیثیت په دې هم لري کوم چې نږدې ملک افغانستان مهاجرینو ته په یو سخت وخت کې پناه ورکړه او د دوی په ملک کې تقریبا 40 کالو پورې مېلمستیا وکړله او دوی له هغه ټول سهولتونه ورکړلو کوم چې د یو بهر ملکي وګړي په نورو ملکونو کې خوب دی بغیر پاسپورت او ویزې صرف په یو کارت باندې دوی له هغه ټول سهولتونه ملاوو کوم چې د نورو پاکستانیانو حق وو او د دې مېلمستیا او سهولتونو څرګند ثبوت دا واپس کیدونکي افغان مهاجرین دي کوم چې خپل ژبه زیاتره هېره کړې او پکې ډېر په پنجابي سرایکي کوهستاني او نورو ژبو کې خبرې کوي جانور کدھر ये भी जानवर तो है ना नाम मेरा मोहसिन खान ज़िला चकवाल तहसील चूहा सैदन शाह से हम आए तो तकरीबन 35-40 साल हमारा उधर वक्त गुजर गया है तो लोग गवाह अच्छे थे कोई गिला शिकवा नहीं है बाकी नसीब की बात है तो हमारा रिज़्क बस जब तक लिखा था पाकिस्तान में हमने खा लिया बाकी अभी हम अपने मुल्क जाएंगे चलो अब जो है पाकिस्तान अल्लाह दी ज़ात आबाद करे साडा उस वतन में अल्लाह दी ज़ात साडी ज़िंदगी अच्छी करे حامده پنډې ته هغه ټکساله زیا بابا چې بادشاهي ویا اوټ یم کې بچه لګیا خدای خبر دی عمر نه کو دماغ نور نشته پوه شلې کونړ طرف کوستانې ټول هلته پیدا شوي دي او بیا زه یو دغه زموږ دغه پته دوی زیاته کړه چې د دوی په پاکستان کې ډېر ښه وخت تېر شولو او د پاکستان حکومت او عوامو دوی له ډېره مینه او عزت ورکړلو دوی به دا چرې هم هېر نه کي ولې د دوی اوس د دې نه رزق ختم شوی او خپل وطن ته واپس روان دي محمود الله خان افریدي سنو پښتونخوا خیبر